बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेर क्लास की मुंगा डिस्कशन करियो पा algorithm writing बांध आगे की मुंग सो problems discuss करी और write algorithm for solving various mathematical problems the day बकाया कम नोर algorithms या वन discuss को problem number 6 to find the area of a parallelogram देखिए मुंग غواړي د algorithm کې چې سره کړی دي چې area of parallelogram find کړي algorithm څه وایي this algorithm finds the area of a parallelogram area AP having base B and height H نو دا یو example دی چې موږ نه B غواړي او H base دی او height دی نو په دې diagram کې تاسو وګورئ دا چې دی نو دا base دی او دا چې دی نو height دی د دې parallelogram نو دا چې کله خپل کې د دې دوانو ویلیو موږ ورکړو دا خپل کې ملټیپلای شي دا ما سره ایریا روباسي ټیک شو نو د دې سټپ دی اوس لومبني موږ کمپیوټر باندې ریډ کوو بیس او هایټ په سټپ 2 کې به بیا شي ایریا parallelogram is equal to b into h بیا به شي رایټ ا او آخر کې به موږ سو exit اوس سیټ دینه پس چې کوم دی نو problem number 7 to find the area of a trapezium دا یو داسې شیپ وي چې یو ایریا د یو پلاټ یو ایریا چې دی نو لږ معمولی چې کوم دی د هغې شیپ بدلي او یو ایریا وي د هغې شیپ لږ چینج وي لکه څنګه اوس دلته اګزامپل دی دا دی لکه دا ایریا چې دا نو دا لږه معمولی نیرو ده او دا لږه براډر ده نو د دې چې کله موږ بیا ایریا کیلکولیټ کوو هغې دپاره به موږ یو پرپینډیکولر بیس اچ ډرا کړو دا دواړه بیسز په خپلو کې جمع کړو او دا په 2 ډیوایډ کړو او دې سره به کوم دی نو دا هایټ ملټیپلای کړو نو دې نه به موږ سره ټوټل ایریا راوځي خو دې کې موږ سره بیس A پکار ده B پکار ده او H هایټ پکار ده نو دې کې وایي this algorithm finds د دې پرابلم څه دی to find the area of trapezium موږ ګورو چې د دې ایریا څنګه فایند کیږي نو فارمولا خو ته مو ویله خو اوس به چې کوم دی موږ this algorithm finds the area of a trapezium trapezium having A and B are the lengths of the parallel sides نو دا lengths دي د parallel side A او B دا A او B چې دي دا خپل کې parallel H is the height the perpendicular distance between these sides دا H دی نو اوس به چې کوم دی نو به په کمپیوټر باندې څه ریډ کوو A B او H به پې ریډ کوو او بیا به چې کوم دی نو موږ فارمولا سیټ کوو area of trapezium is equal to bracket A plus B bracket band divided by 2 bracket band into H او بیا به چې کوم دی نو ایریا کیلکولیټ شي او د هغې نه پس بیا موږ آوټپوټ باندې شو کوو او ایګزټ الګوریتم اوس چې دی پرابلم نمبر 8 to assign grade to a subject based on the achieved marks یو سټوډنټس دی هغه چې کوم دی نو هغې مارکس اخیستي دي مختلف هغې مارکس په بیس باندې موږ دې ته ګریډ اساین کوو نو دې دپاره چې کوم دی نو الګوریدم دی الګوریدم کې څه وایي this algorithm assign grade to a subject based on the achieved marks sub marks نو دې کې وړاندې موږ په الګوریدم باندې سب مارکس ریډ کړو چې کوم مارکس سټوډنټ اخیستي او بیا به موږ ګورو سټپ 2 کې که سب مارکس ګریټر وو یا ایکول وو برابر وو د 80 نو set grade equal to A plus otherwise دې نه پس که داسې نی نو condition به سي else if subject marks greater than or equal to 70 نو grade ولا ورکا A set grade is equal to A که داسې نه وي else if subject mass is greater than or equal to 60 نو set grade is equal to B او که دام نه وي else if subject mass is greater than or equal to 50 set grade is equal to C او که دام نه وي نو بیا به سي else if sub mass is greater than or equal to 40 set grade is equal to D که داسې نه وي نو څه به else if subject mass is greater than or equal to 33 set grade is equal to E
else که دا ټولې خبرې نه وي، دا ټول ګریډ یې نه وي، نو else set grade is equal to fail. ځکه چې سیسټم د 33 پورې دی، 33 نه بلو بیا فیل دی. په کار خو 50 ده، خو زه بس چې 50 نه دی نو بس اوس زموږ د سیسټم کې چې کوم روان دی هماغه چې کوم دی نو سیټ کوو مونږه set grade is equal to fail. 33 نه بلو به چې کوم دی نو هغسې فیل. او end of if structure structure چې کوم دی نو دا ختم شو د if او دې نه پس دی رایټ ګریډ ولیکه چې څه ګریډ یې دی، کم مارکس کم رینج کې دي هغه ګریډ به درته ولګي او هغه به آوټپوټ باندې شو شي او ایگزیټ بشي انشاءالله. دې نه پس چې کوم دی نو problem number 9 to find the expected population after years. population find کول دي نو دا موږ ته پته ده چې expected population چې find کوو هغې دپاره موږ سره یو فارمولا ده. This algorithm finds the expected population EP of an area after t years having current population P and growth rate of R. دې کې دې set read PRT دا به چې کوم دی نو موږ ورکو الګوریدم له دا به ریډ کو او expected population P into R into T دا به خپلو کې ملټیپلای کو. P مطلب دی population، R مطلب دی rate of growth دی او T مطلب دی years. نو دې نه پس به موږ ته چې کوم دی نو EP کیلکولیټ شي او هغه به په ډسپلی باندې شو کو او ایگزیټ به بیا problem number 10 دی to calculate the exponent of a given number. نو څنګه به کوو this algorithm calculates exponential power exp exponential of a given number num having exponent x. نو دا example دی چې 2 پکې بیس دی او 5 پکې exponent دی نو د دې به داسې او نمبر چې کوم دی یا نم دا دی. نو اوس دې 2 ته مونږ نمبر وایو نو که دا مونږ په کمپیوټر کې په دې الګوریدم کې لیکو نو 2 پاور 5 په مونږ داسې لیکو چې دا سیمبل دی د کیرټ سیمبل وي د دې په ذریعه مونږ دا لیکو. نو دا څنګه لیکو ریډ نم او ایکس نم او ایکس به ریډ کو ایکسپوننټ دپاره مونږ چې کوم دی نو ایکس لیکلی او نم نمبر دی. ښه اوس چې کوم دی نو مونږ چې کوم دی نو ای ایکس پی سیټ کو نم پاور ایکس ایکس چې دی نو دا کیرټ سیمبل دی یوز فار پاور دا د پاور دپاره استعمالي. اوس به څه کوو دا به پاور کیلکولیټ کړي چې کله مونږ نمبر ورکو ایکس یو نمبر به ورکو د هغې پاور به ورکو او هغه چې کوم دی ایکسپوننټ راوځي نو هغه به مونږ شو کړو په ډسپلی باندې او بیا به څه وکړو ایگزیټ وکړو. د دې لیکچر اخري چې کوم پرابلم دی to find a sequence of odd numbers starting from a given number. Now this algorithm finds a sequence of odd numbers starting from a given number num up to n where num must be an odd number. نو موږ ته وایي چې یو نمبر ورکې د n پورې وي او هغه چې کوم دی نو نمبر به چې کوم دی څه وي خامخا به آډ نمبر وي یعنې تا په عدد وي. نو اگزامپل د هغې دا دی چې یو نمبر دی د n پورې سپوز ما ورکو 21 او 100 مې اخري نمبر ورکو چې دې پورې ته کیلکولیټ کړه چې آډ نمبرز راوباسه. نو سټارټینګ پوینټ ما 21 ورکړی نو 21 به اول چک کړي چې دا د 100 نه وړوکی دی که برابر دی. نو وړوکی دی نو ریپیټ سټیپ 3 او 4 د الګوریدم کې به اوس موږ ډیفاین کوو. بیا به وګورو 21 به ډسپلی کوو او هغې سره به 2 پلس کوو ځکه چې نیکسټ ورپسې 1 پلس کوو بیا به ایون راځي نو 2 سره پلس کوو او بیا به یې چک کوو 100 سره به یې کمپیر کوو. نو بیا به چې کوم دی نو سټیپ 3 او 4 ریپیټ کېږي. دا سټیپ 3 او 4 څه دی چې ډسپلی نمبر او ورپسې به بیا 2 ایډ کېږي نو دا چې کوم دی سټیپ 3 او 4 دی. نو دې کې بیا 21 پلس 2 نو دا 23 شو. بیا به چې کوم دی نو هغه به 23 به چک کړي چې هغه د دې نه کم دی 100 نه که نه بیا به ډسپلی کړي بیا به 23 پلس 2 بیا شي بیا به هغه 25 شي هغه به چک کړي بیا به چې کوم دی 25 اینډ سو آن او دا پروسس به روان. نو دې کې اوس دی سټیپ 1 ریډ نم او n نمبر دغه دی او n دا دی ټیک شو. نمبر 21 دی او n چې کوم دی 100 دی. بیا به څه وکړو repeat step 3 and 4 while num is lesser than or equal to 100. 21 is lesser than or equal to
100. Write num او بیا به څه وکړي set num is equal to num plus 2 او بیا به څه وکړو end of while loop دا یو while loop دی لوپ به موږ مخکې وایو په سی پروګرامینګ کې او exit نو دا چې کوم دی نو اوسه پورې چې کوم دی د دې لیکچر چې کوم پرابلمز وو او انشاءالله بل لیکچر کې به موږ پرابلم 12 او onward کور کوو